هل ترقمون خلق باسي دا رسول می وارثان دی عالمان دی بی عواز وی لگیا مدام خدمت کری خادمان دسبن قرآن دی عالمان دی عقیدی اصلاح کوي درب په فضل سپیڅلي استادان دی عالمان دی شر فساد چور کوي او خروي امن د اولس تر خیر خواهان دی عالمان دی عقیدی اصلاح کوي د رب په فضل سپیڅلي